مونږ الله تبارک وتعالى پیدا کړیو په دې دنیا کې به مونږ باندې خوشحالي هم راځي غمونه به هم راځي مونږ به ګورو چې په غم او په ښادۍ کې طریقه د نبی علیه الصلاۃ والسلام سوا چې د هغې مطابق مونږ خپل ژوند تیر کو په ژوند کې خوشحالي راتلل دام د الله د طرف نه امتحان وي غم او مصیبت راتلل هم د الله تبارک وتعالى د طرف نه امتحان وي لکه سوره ملک الله تبارک وتعالى فرمایي خلق الموت والحیات ليبلوکم ایکم احسن عملا الله مرګ هم پیدا کړی دی او ژوند هم پیدا کړی دی ازمیخ کوي پتا سو باندې امتحان کوي پتا سو باندې چې پتا سو کې کم انسان خیسته عمل کوونکی دی خیسته عمل ویلې دی ډیر عمل نه دی ویلې اشاره ده دې خبرې ته کو عمل ډیر شي خو چې د نبی علیہ السلام د سنت خلاف اس پیدا نه لري خیسته عمل هغه دی چې کم د الله او د الله د رسول په طریقو باندې وکړي شي نو ژوند هم دی مرګ هم دی دغه آیت مبارکه ته کو وګوري الله تبارک وتعالى مرګ لومبه کړی دی په ژوند باندې حالانکه اول ژوند دی او مرګ خورست راځي کنه خدای آیت کې الله مرګ لومبه کړی په ژوند باندې مفسرین د دې نقطې بیان کوي وی الله مرګ په ژوند ولې مقدم کړي او مخکې کړي دي اشاره د دې خبرې ته چې په دنیا کې ژوند تیرې نو مرګ بزان ته مخې ته ساتي مرګ باندې یې راي دنیا کې ژوند کوا خدا خبره مې راو چې په ما پسې مرګ هم را روان دي مرګ په هر ټایم کې ځان ته یاد ساته اسې نه چې چرته د دین د چوکاټ ونوزي د اسلام د شریعت چې کوم حدود دي پولي دي اسې نه چې هغه کراس کې وداغې نه اخوالاړ شي ژوند کوا خو ځان ته مرګ یاد ساته ژوند الله راکړی دی نو په دې ژوند کې به خوشحالي هم وي نو په دې ژوند کې به غمونه هم وي په دغه آیت کې الله لومبه مرګ ذکر کړی وروستو ژوند یې ذکر کړی دی د دې وجه موږ په دغه آیت مطابق اول د غم او د مصیبت بیان وکړو دنیا ته الله را لګلیو الله تبارک وتعالى را نیټم مقرر کړی دا یو وخت را روان دی او په هغې کې به د دې دنیا نه د خپل خپلوانو نه به جدا کېږي هغې له تیارې پکار دی نو چې مرګ راځي نو ژوندو له څه کول پکار دي دوی به څه کوي غم خو به په هر کور کې راځي که نه هر کور کې غم راتلونکی دی دې ته به موږ ذهناً ځان تیار ساتو هر کور کې غم او مصیبت راتلونکی دی نو چې غم راځي نو آیا په دې کې طریقه د شریعت څه ده نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کو چرته د یو انسان ځنکدن شروع دی حالت د مرګ کې دی ژوندو له څه کول پکار دي په دې ټایم کې نو حدیث مبارک کې راځي تاسو دغه کس ته تلقین د لا اله الا الله کوئ کم خلک چې ژوندی دی نو د چا چې ځنکدن شروع دی د هغه په خوا کې دي کینی او د لا اله الا الله کلمې تلقین دي کوي تلقین د کلمې به څنګه وي دته به نه وایي چې ته کلمه ووایه ځکه هغه د ځنکدن په سختو کې دی هغه د بیمارۍ په سختو کې دی کو ته ورته ووایي شا به کلمه ووایه او شا به تلوار وکړه کلمه ووایه هسې نه چې هغه په دغه ټایم کې د کلمې نه چېرته انکار ونه کړي خو په دغه ټایم کې هغه د کلمې نه انکار وکړو چې نه وایم کلمه الله دې نه کړي هسې نه چې د کفر په حالت کې د دنیا نه لاړ شي نو ته به هغه ته نه وایي چې کلمه ووایه بلکې ته به په تیز اواز باندې کلمه د مړي د چا چې ځنکدن دی د هغه په خوا کې به وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه به تیزه تیزه وایي امید د رب نه دا چې د هغه په ژبه باندې دا کلمه جاری شي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي لقنوا موتاکم تاسو خپلو مړو ته تلقین کوئ لا اله الا الله په لا اله الا الله کلمې سره دا تلقین به ولې کوي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د چا چې په ژبه باندې اخري خبردار اله چې لا اله الا الله نبی علیہ السلام فرمایي دخل الجنه دا انسان جنت ته داخل شو نو ته ورته په خوا کې په تیزه تیزه وایه لا اله الا الله کېدای شي د هغه په ژبه باندې شروع شي لا اله الا الله او دا د هغه اخري کلمه شوه بس دا انسان جنتي دی دا اخري خبره د هغه شوه دا انسان څه دی جنتي دی خو دا نه کله کله موږ د یو انسان په خوا کې ناست یو د هغه په ژبه باندې کلمه رانه شي اسم ونه وایي یا کله موږ خبر هم نه یو د هغه د شپې ساه ختلی خلک سهار خبر شي ما پاسه و هغه مړو نو ته به څه وایي چې دا مسلمان نه دی نه دا مسلمان دی دا مسلمان دی کافر به هله و چې هغه د کلمې نه انکار کړی وي
دا مسلمان دی سره د کلمې د دنیا نه تللی دی خو به هر حال طریقه دا ده چې په یو کور کې یو انسان مري زما ستا دا ذمهواري ده چې د هغه په خوا کې کښېنه او په تیزه تیزه باندې تلقین د کلمې ورته کوو لا اله الا الله دا کلمه ورته وایو کله چې دا انسان وفات شو دویمه طریقه بیا څه ده دویمه طریقه دا ده چې د هغه سترګې غړېدلې پاتې شي د هغه خوله وازه پاتې شي خپې لاسې کاږه واږه پاتې شي نو طریقه دا ده چې د هغه سترګې پټې کړه خوله وله راټوله کړه زنه وله وتړه خپې لاس ورله سم سم کړه کله چې یو انسان وفات شي د ده سترګې اکثر غړېدلې پاتې کېږي او تاسو به په حالت د ځنکدن کې انسان لیدلی د سترګې اسمان ته نیولي د سترګې اسمان ته ولې نیولي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الروح اذا قبض تبعه البصر نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي کله چې روح قبض کړی شي کنه نو دا روح چې کله اسمان ته خیږي نو دا سترګې ورته داسې ګوري دې روح ته ګوري نو دا روح اسمان ته روان یو ورته کتل د سترګې دغه شانتي غړېدلې پاتې شو نو چې غړېدلې پاتې شي په دې سترګو ورله لاس راوکاږه سترګې ورله پټې کړه حدیث مبارک کې راځي ابو سلمہ رضی الله تعالی عنہ بیمار و نبی علیہ الصلوۃ والسلام پوښتنې لورغه چې پوښتنې لورغه خپل خپلوان بچي او خزه غیر چاپیره ټول ناسو دا حالت د ځان کدن سخته پیوا نو کله چې داغه نه روح اوته خلک پوه نشو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورله داسې په دې سترګو لاس راوکاږه د سترګې ورله پټې کړې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرمایل وی ان الروح اذا قبض تبعه البصر کله چې روح قبض کړي شي نو دا نظر هغه ته ګوري ځکه دا سترګې غړېدلې پاتې کیږي نو چې دا خبره نبی علیہ السلام څنګه وکړه نو فزج الناس خلکو شور وکړو جړاګاری شروع شي خلک پوه شو چې ابو سلمہ خو وفات شو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ولا تدعوا على انفسکم الا بخير په دې ټایم کې ځان ته خیری مکوئ بدې ردی مو وایي بلکې د خیر خبره کوئ چې الله ست امانت او تار نه واغستو د خیر خبره کوئ ځان ته خیری مکوئ ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ان الملائکه یؤمنون على ما تقولون تاسو چې دا کومه خبره په دې ټایم کې کوئ په دې باندې فرشتي امین وایي نو ډېر کله د پیغمبرانو کې مونږ لیدلي زنانه چې الله ما مړه کوي ما برباد کوي ما تباه کوي دا خدا کیسې کوي په دې باندې ګوره فرشتي امین وایي دې باندې فرشتي امین وایي نو نبی علیہ السلام فرمایي تاسو په دې ټایم کې غلطي خبرې مه کوئ تاسو په دې خبر باندې فرشتي امین وایي بیا د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنها حبیبی وا ام سلمہ رضی الله تعالی عنها دی ویل زما د دې خزه خوند یو بل سره ډیره مینه وا د ابو سلمہ رضی الله تعالی عنه او د ام سلمہ رضی الله تعالی عنها د یو بل سره ډیره زیاته مینه وا د خزه خوند په یو بل ډیر مینو د ابو سلمہ رضی الله تعالی چې کله بیمار شو کنه د دې ام سلمہ رضی الله تعالی عنها ویل به الله دې سکینه خو کس شو په دې بزدي جړه کوم چې تاریخ په یاد ساتي زه به خپل خاون پسې داسې جاړم چې دنیا به یاد ساتي داسې جاړه به پسې کومه خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی چې کله تاسو کې یو انسان وفات شي کنه نو تاسو انا لله و انا الیه راجعون وایي او صبر کوي صبر نو چې ابو سلمہ رضی الله تعالی وفات شو نو ما یې جاړه کوم نو دلته راته د نبی علیہ السلام د حدیث مبارک روایت شو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی صبر کوي انا لله و انا الیه راجعون وایي ما په دغه ټایم کې دغه کلمه وایله انا لله و انا الیه راجعون دا کلمه می وایله او دا می وی چې الله مال د دینه بهتر راکړي نبی رسول الله فرمایلی چې انا لله و انا الیه راجعون وایا او دا دعا کول الله ما تر دینه سره راکړه خیسته ور راکړه دا می او خو په ځل کې می چې د ابو سلمہ غون تخاون به ما ته چرته میلوش د نبی رسول الله حدیث مبارک دا خو می وی چې الله ما ته دنه ور راکړه په ځل کې می چې د ابو سلمہ غون تخاون به ما ته چرته میلاویږي خو بس د نبی رسول الله حدیث او ما په عمل وکړه په وخت تیر نو سمو د پس ما ته د نبی رسول الله والسلام رښتیا راغله د نبی رسول الله رښتیا رااله چې ام سلمہ کوستا خو نو ته زما په بیبیانو کې داخله شه وی ما ولیدل چې د ابو سلمہ نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات ورع او بهتر خاون ماته الله نصیب کو چې هغه دواړو جهانو سردار دی د دواړو جهانو سردار دی نو د دې وجه نه چې تکلیف راغې مصیبت راغې صبر کوا او انا لله و انا الیه راجعون وایا او چې کله دې صبر وکړه صبر له بدر ته میلاویږي الله تبارک وتعالى دا غي بدله ذکر کړی کنه ان الله مع الصابرین الله د صبر نه کومل غره د یو نیک عمل متعلق الله دا نه دی فرمایلی چې زه دې مرګره د یو نیک عمل متعلق الله دا نه دی فرمایلی چې دا عمل دی کو مرګره دې زېما بلکې د صبر متعلق دا ولي چې صبر دې او کو زه دې ملګری ما نو چې الله دې ملګری شنو پاتې شو یا کمې د شي راغی
نو مصیبت پر راځي غم پر راځي تکلیف پر راځي خو سبا وایي انا لله و انا الیه راجعون او صبر وکړي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای چې کله د یو مسلمان بچي مړ شو فرشتي تی روح واخلي او دا فرشتي دا روح اسمانونو ته اوسي نو الله تبارک وتعالى د دې فرشتو نه تفوس کوي وی اخذتم ولد عبدي تاسو زما د بنده بچی نه روح واغستو داغه نه داغه بچی قبض کو زما د بنده نه تاسو بچی واغستو فرشتي ورته الله او مونږ دا استاد د بنده نه بچی واغزه چې ستا حکم بیا ورته الله تبارک وتعالى فرمایي اخذتم ثمرة فؤاده تاسو زما د بنده د زړه می وو شو کوله زګه بچی چې د زړه می و ده دا د زړه می و ده نو تاسو زما د بنده د زړه می ورو شو کوله فرشتي ورته او الله موږ ستاسو د بنده د زړه می وو شو کوله زکه ستا حکم بیا ورته الله تبارک وتعالى فرمایي زما بنده سوي تاسو چې داغه د بچی نه روح واغستو داغه نه خو داغه د زړه می ورو شو کوله په دغه ټایم کې زما بنده سو ویلو فرشتي ورته وی حمدک واسترجع الله ستا حمد بیان کو واسترجع انا لله وانا الیه راجعون وی الله تبارک وتعالى فرمایي سره د خپل علم چې الله تفضل خو بیا د فرشتو نه تاسو کې ښا تاسو داغه د زړه می وشو کوله تاسو داغه نه داغه بچی غستو په دغه ټایم کې ما زما حمد وی په دغه ټایم کې هغه انا لله و الیه صبر کو فرشتو ته او الله ستا حمد بیانو الله تبارک وتعالى فرشتو ته فرمایي ویلاړ شي په جنت کې یو محل او یو بنگله جوړ کړي یو محل جوړ کړي او یو بنگله جوړ کړي او په دې گیټ او په دې ورته اولی کوي بیت الحمد وسموه بیت الحمد هغه وسموه بیت الحمد هغه لنوم بیت الحمد کې دی دغه بنگلې له دغه کور له بیت الحمد نوم کې دی دا د هغه چا بنگله ده چې ما د هغه نه بچي واغسته هغه بیا هم زما حمد وي دا د هغه چا کور ده د هغه چا بنگله ده الله نو په هر ټایم کې به د الله حمد بیانوي د الله شکر به ادا کوي علماء یو واقع لیکلي ده او یو عالم او یو مولوي صاحب داغه زوی وفات شو بچي وفات شو دی په دې بچي باندې ډیر زیات مې له حاصله په خپل بچي باندې مې نه نو چې کله بچي وفات شو دی په هغه پسې ډیر غم جنو ډیر زیات پسې خپاو د درس او تدریس پرې خو د بیانونه پرې خو د سبقونه ویلې پرې خو د ځان له یو کوټه پای کې بناستو جړل به خلک پریشان شو چې نه مولوي صاحب د دین کاروم پرې خو د بچي پسې اوس د کوټې نه روزینه او د چا سره میلاویږي نه خلکو په ډیر واسو خو د مولوي صاحب زړه ته اطمینان نه راته یو زنانه او خيار زنانه وه هغه ویلو تاسو ما په مولوي صاحب خواله لګ ورفریدای زه د سره یو خبرې کول غواړم بس مولوي صاحب نه اجازه ته وته شو یو زنانه د ستاسو د ملاقات خواهش لري راتلی شي را دي شي دا زنانه لاړه وی مولانا صاحب یو مسله د داغي تاسو تر کومه دی وکړه څه مسله ده زنانه ورته ویل وی زما یو گاونډي و نو زمون خادي او ما د اغه نه سوالي کاله واغستو یو خادي واغې لتم د زنانو د عادت دی یو بل کاری ورواچي نو زه خادي لتم د اغه نه سوالي کاله واغستو والي وی یا ارسو د سرو مہر واغه می ته واغستو خو د یو ورځ د ورځو د پاره می ته واغستو ا خادي به ما تیر کړلا بیا غي زنانم سونه ویل او مام سونه ویل کاله زما سره پات شو ها وخت ریدو کلونه پکې تیر شو ا کاله ما کلونه استعمال کو چې په کلونه می استعمال کو و سره پس غي زنانه سوال جواب کړی چې زما کاله ما ته حواله کا خو زما د کاری نو سړونه کیږي زه ولنه ورکوم زړه دې نه کیږي زه کوم ما استعمال کړی دی نه مولانا ورته وسه شوی عجیب خزاینو هغه در لکاله در کړی دی ورځې د پاره او هغه سونه ته په کلونو باندې استعمال کو دومره وخت استعمال کو او اوس چې در نه غواړي دا هغه شکر نه ادا کوي موټکر پېښوي ورکوي نه وسو دا تاسو عجیب خزاغه دا هغه کاله ورکا او شکر ادا کړي د دورزو من اغسطه وسوالي او تر سره په کلونو پاتې کو نه هغه زنانه ورته وی مولانا صاحب الله دې ستا په حال باندې رحم وکړي چې دا مسله ما ته بیانې نه پدې مسله اول په خپل سوچو کا پدې په خپل سوچو کا دا بچي چې الله تعالی درکړو ستا په قدرت او په طاقت کې دی ورزم نو دا کو نه الله سبحانه واغسته شو دا بچي خو هغه بچي د الله دومره وخت درکو چې وس الله خپل امانت واغسته نو ته پسې خپای مسلې دې پر خو دې په ګډ کې ناشته نو دا مسله خو ما ته بیانې چې دا خزه شکریا ادا کا نو ته الله شکر ولې نه ادا کوي چې بچي نه واپس واغستو دا خو د الله امانت او الله خپل امانت واغستو او د مولانا صاحب سر خلاص چې خزه خو ډیر زخه وکړه مسله غي ته بیانوم په خپل په عمل نشته دی نو مولانا صاحب د هغه ځای نه توبه وسته او وروته خپل درس او تدریس دوباره شروع مقصد می دا و چې غم برازي مصیبت برازي خدای الله شکر په هر حالت کې ادا کوي الله شکر به ادا کوي او چې کله په کور کې غم راغی نو بیا پسې جړه او فریاد کول چغې وهل ویر کول دا په شریعت کې ممنوع
حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای صوتان ملعونان فی الدنیا والآخرة دو आवाज لري چې دا الله ته په دنیا او په آخرت کې ډیر زیات ناخوښه دي لعنتی आवाजونه دي لعنتی आवाजونه الله دې ډیر زیات نفرت کوي دو आवाज دي کم کم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي یو आवाज د ټنګ ټکور د غانو بجانو आवाज د ټنګ ټکور आवाज دا الله ته ډیر زیات ناخوښه دي لعنتی आवाज دی الله دې زموږ په حال رحم وکړي او دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د ویر आवाज په خادای کې د ټنګ ټکور आवाज او په غم کې د ویر आवाज دا الله ته ډیر زیات ناخوښه आवाजونه دي او لعنتی आवाजونه دي الله تبارک وتعالى ته ډیر زیات نفرت کوي الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي الله تبارک وتعالى فرمایي دا لعنتی आवाजونه دي او مونږه پښتانه سوای زمونږ پښتانه وای وی غم پویر او خادي په ټنګ ټکور خسته کیږي هغه خادي د ټنګ ټکور پکې نه هغه غم د چې ویر پکې نه وي نو مونږ وایو خادي په ټنګ ټکور او غم په ویر باندې خسته کیږي خادي په ټنګ ټکور نه خسته کیږي په دې ټنګ ټکور د ځانوم برباد کو د کور نه د برکتونو ختم کړو زه څومره غوبل په دې خادي کې وی کنه دا څومره ټنګ ټکور کنه میاش بعد معلومات او خواخ انګور یو بل تلاندې وتی صحیح شو بیا وای دا به سبلا را دن نکړه خو چې راوستي نو په کور کې می غوبل جوړل نو غوبل به جوړلې په کوم ورځ چې تار اوسته تار د رحمت پرشتي د کور نه لګلې وي ستا په کور کې هغه داس غوبل جوړ چې تاسو کې شریعت په جندم نه تا اسلام په جندم نه نو د کور نه د پرشتي د واده په ورځ رخصت کړي نو وس خامخه د انګور نه برته بلا جوړي وسنه دا لعنتی आवाजونه دي د دینه فریض پکار دي په خادای کې ټنګ ټکور او په غم کې ویر کول جړه فریاد کول الله حدیث مبارک راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوه الجاهلیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی وای زما امتی نه دی هغه انسان کو ناری نه دی او کو زنانه د زما د امت نه سره دینا کم انسان چې په غم کې مخونه وخی په غم کې سوخی مخونه وخی وشق الجيوب او د ځان نه کپڑے شلې ودعا بدعوه الجاهلیه او د جاهلیت هغه چغي وای بس الله زدي لیدلی ومنو زما بچی دی لیدلی ونو د بل چا د پاره غم نشته خو ما د پاره غمونه دي نو جاهلیت چغي وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دا زما د امت نه د سره دینه د انسان حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وای کمی زنانه چې په غمونو کې ویر او دا مړه شوه نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای په میدان محشر کې به د دې په بدن باندې د ګوګړو جامې وي د ګوګړو جامې وي دا ګوګړ چې دی کنه دا ډېر ناکاره څیز دی یو ورم زیات کوي دویم په بدن پورې د ربړ غونتان خلیمو او دریم بدبویم ډېره زیاته کوي نو کمی زنانه چې په غمونو کې ویر د قیامت په ورځ باندې به د هغې په بدن پورې ګوګړ انښتي وي الله دې فنا راکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی اربع فی امتی من امر الجاهلیه څلور خبرې داسې دي څلور خبرې چې زما په امت کې دا د جاهلیت هغه خویونه را روان دي د جاهلیت په دور کې به خلکو دا کم کارونه کول زما په امت کې د څلور خبرې د جاهلیت را روانې دي کمی یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الفخر فی الانصاب په نسب باندې فخر کول نسب باندې څه کول فخر کول زه خو پلان کې منو زه خو پښتون یم منو زه خو ډینګې منو دې خبر له اعتبار نشته ان اکرمکم عند الله اتقاکم د الله په نسبت باندې غورواله او ختواله په تقوا سره ده چې څومره در پکې تقوا دومره د الله په نسبت باندې ته اوچت وي او چې تقوا در پکې نه وته دنیا بادشاہ دی ولې نه د الله په در کې ستاسو سره قیمت د ماشي د وزر هم نشته د ماشي د وزن هم نستا قیمت نشته ته خو زه د کلی ملک یم پښتون یم پلان کې یم ډینګې یم خو چې فاسق او فاجر د الله په دربار کې دو ماشي د وزر نم سپکې ځکه د الله په نسبت باندې معیار د اوچتوالي چې دغه تقوا ده نو الفخر فی الانصاب فخر کول په نسب دا جاهلیت خبرې دي او نبی اسلام فرمایي د زما په امت کې را روان دي دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والطعن فی الانصاب په نسب باندې طعن لګول مړه دا ما خبرې کې کسبګر سره دي سړی ته وګوره خبرو ته وګوره څنګه خبرې دي کنه طعن کول په نسب باندې دا خو کمزوري خاندان والے دا کمزوري سړی دی دې ما خبرې کوي دا د جاهلیت خو دی در جاهلیت خو دی او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والاستقاء فی النجوم باران معلومول پستور سره دا د جاهلیت طریقه وا چې باران به وشو نو مسلمانانو به وی مونږ باندې الله باران وره مونږ باندې الله تبارک تعالی باران وره او کفار به سوال دا پلان کې ستوره ښکار شو دا د وجنه دا باران دا پلان کې ستوره ښکار شو دا د وجنه باران هغه په پستور باندې باران چې دا ستوره راشي باران کیږي چې دا ستوره راشي باران کیږي لکه زموږ د خلکو دا یو نظریه غونډه ده کنه چې په پلان کې موسم کې باران دی پلان کې هغه په هر تجربه ده چې د موسم کې خو بالکل داسې کول چې په دې موسم کې باران یو بیا به نه دا غلط خبره ده ډېر کړه ته په شکل تیر شي باران موږ پستر ګو بنینو
اسی کنه او کله ناکله د باران موسم نه او باران الله تبارک وتعالى وروړي بس دا د الله په قدرت کې دا او سلورم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای النیاحه ویر کول دا ویر د جاهلیت د زنانه او عادت یو سړی چې مړ کېده کنه هغه به وصیت کوي په ما باندې بجړه کوي په ما باندې بس کوي چې خلکو ته پته ولګي چې دا خو ډیر غټ سړی مړ دی په ما باندې بجړه کوي او مخصوص زنانه به هغه به خلکو پیسې ورکولې چې دا دومره پیسې والا راشه زمونږ په مړي باندې سوکا جړه وکا هغه چې براله جزاله به خپل ټاپا کیس شروع کړي دا خو دې سړی و دا خو دې سړی و دا خو دې سړی جړل به خو بسره دا کیسه به شروع دا د جاهلیت طریقه ده دا جاهلیت طریقه ده هغه په پیسو باندې خزر واستي نن زمانه کې خلک په پیسو نه راولي خو د خپل کور د پیسو غینه تیزی دي په کلی کې داسې زنانه مشهوري الوی پلان کوي را لګور او ته خدا بوز جړه کوي ایس پهله په مړي په پړ مخې را پریوزي دا ستاسو چې په پړ مخې را پریوزي دا برابر ته چې دې پلار چرته مړ دی پړ مخې را ورځي او غوا به جوړ کوي او چل به جوړ کوي او ټول خزیواله پلان کوي را پلان کوي جدا شي دغه پلان کوي تمام اور د جهنم دی ځای دی ځان څه کیسه شروع کړی دا نو مخکې خلکو پیسې ورکول نن سبا په کلی کې به پیسو میلاويږي پر دوه مړو پسې پسې پړ مخې را تاویږي او جړه به کوي دا په شریعت کې د سره شته دی نه نو ان یاحت ویر کول پیغام کې نبی اسلام فرمایي دا سلور خبرې د جاهلیت په دې امت کې